سلامونه لیدونکو شیچاری نن سبا ما په پخلنځي کې تاسو ته د شامی کباب د پخلي طریقه در وښوم. نو شامی کباب خو په افغانستان کې ډېر په خصوصا په دې ودونو کې په مهمانیانو مېلمستیاو کې خلک ډېر زیاتې پخوي او رقم رقم به پخیږي. نو د کوم په طریقه سې نن زه تاسو در شوم دوګانو عامه بمي شاید ډېر خلک بې په دې طریقې پخوي خو دا دیما طریقه هم تاسې نن وګورئ وایز مې پخی کړئ او بیا یې کوم چیرې پاخه کړل ویډیو یې ماته عکسونه یې ماته راولېږئ چې ووینم چې څنګه یې تاسو وایئ. د یوې کیلو غوښې لپاره چې ما دلته راخیستې تاسې په میز باندې وینئ درې دانې کچالو، یو دانه متوسطه پیاز او درې دانې هم هوږه، یو کیلو غوښه او 50 ګرامه هم دانه خود او په دې لوښي کې تاسې وینئ دوه دانې هم هګۍ. او د مسالې په برخه کې بیا درته ووایم چې په دې قاشوق کې ما راخیستې ده یوه قاشوقه کورکمن، یوه قاشوقه تور مرچ او یوه قاشوقه هم وچه دانیا او مالګه او زیره هم سی لاشه ده او زه یو څه پکې دارچینی هم اچوم. نو لیدونکو دې نه علاوه سی ده یوه قاشوقه هم زه د زیتون غوړي ور اچوم، خپله خوښه هم که زیتون غوړي پکې کاروئ او که نور مایع غوړي، البته غټه د ډوډۍ خوړلو قاشوقه. نو دا سو د شامی کباب با مواد کوم ضرور او دا هم اوبه اوبه مې هم ښه پریمانه ورته راخیستې دي ځکه چې زه دیګ بخار نه کار نه اخلمه نو اوبه ورته لږته ډېرې پکار دي او تاسو دیګ بخار کې کار اخلئ زما په نظر دوه ګیلاسه اوبه ورته بس دي. ښه لیدونکو دا به اوسه ټوله په دیګ کې واچوم وبې شومه سي پخه سي غوښه نرمه سي بیا به له ماشینه د کوفتې وباسو. نو دغه اندازې ته ګورئ بیا هغه کبابې تاسو خرابیږي نه شړیږي نه. نو د یوې کیلو لپاره دومره مواد پکار دي چې تاسې وینئ. ښه اوس به غوښه دلته پخه کړم او یوه خبره بله باید ووایم چې شامی کباب د افغاني شامی کباب چې موږ پخوو په دې کې تور مرچ بیخي ضرور دی او زیره او دانیا هم. نو که چیرې تاسې پکې سره مرچ کاروئ هغه مو خپله خوښه خو زه خپله ترجیح ورکوم تور مرچو ته. په دې سي شامی کباب سور هم خوړل کېږي، یعنی که دوه درې ورځې پرې تېر شي موږ کولی شو هغه شامی کباب سور هم وخورو نو بیا دغه تور مرچو بوی ښه ځي پکې بیا مو خپله خوښه. او افغاني شامی کباب دغه مساله غواړي او هغه د هندوستان د خلکو شامی کباب کم خوړلی ولیدلی مې هغوی بیا پکې هغه خپل شل رقمه مصالې پکې کته پورته کوي چې هغه د دې خوند ډېر فرق لري او موږ شامی کباب په هغه طریقې سره نه ده. دوستانو غوښه پخه شوله ده اوس به دا غوښه له ماشینه وباسمه چې کوفته سي. اوس به دلته تاسو وینئ ما تاسو ته ویلي ول چې زه پکې چون دا غوښه هغه نه لري وازګې چربي نه لري نو زه به یو څه د زیتون غوړي ور اچوم. دا قاشوقه غټه ده البته یوه غټه ده هغه د ډوډۍ خوړلو قاشوقه بس ده او دا مصالې چې مې ویلي ول ورته مالګه رښتیا هګۍ داسې بهتره ده چې په لاس باندې سره ګډ کړمه ده. اوس مې ښه سره حل کړل سول سره اوس غوړي مې ایښي دي دا غوړي یو څه سره سي بیخي داسې بیخي ستک سره غوړو ته بیم نه ور اچوو خو سړو ته خو بیا بیخي قطن نه ور اچوو. او دلته مې په دې پیالې کې لږ غوړي راخیستې تاسو خوښه سې لاس په هګۍ باندې ککړوئ که ما خو دا غوړو ته فکر وکړو دا غوړي ښه شي په دې سې داسې جوړوئ سرې باید داسې لږ څه په دې غوړو باندې ورکړو. غوړي هم ښه دي سره دي او ګورم ښه دي اوس یې ور یو څه کمومه
غوښه او د کچالو ټوله شیان خو تاسو ولیدل چې پاخه دي، مشکل نه لري، خو بیا هم باید ډېر په سرو غوړو کې نه وي. د دې لپاره چې مات نه شي په سر کې به دغسې غوړي پې ورپادوو برسیره لخوان چې دا ځان سره ونیسي که نه ونه شړېږي. ګور مې په دې ورته لیدونکو ټیټ کړی ده، په دې چې هغه ده ما ویل چې یو څه د کړایي ښه ډکه کړم، پاسلې ته به بیا اور ورتیز کړم، اتې یو جایي بیا بیا راوباسم، اوس دې نو فکر کوي اول ټیټی چې ټوله بیا په یوه رقم سره سره سي. لیدونکو ما مخکې تاسو ته په دې ویډیوګانو کې فکر کوم د کړایي مې درته یو وارې جوړه کړې وه، طریقه مې در ښوولې وه. یو وارې مې د شامي چپلي کباب مې نه لکه سلانه ده، په حتما به یو ورځې یو ښه پېښوری چپلي کباب هم پخو، او چې شه کړایي او د پیازه. نو که تاسو بیا غواړئ چې هغه طریقه یې ووینئ، نوي دوستان سره سره یو ځای شوي دي. نو د نوي دوستانو لپاره وایم چې زه یې دلته لینک تاسو ته کېږدم، بیا دغه طریقه هم تاسو وګورئ د پخلنځي په ویډیوګانو کې. اورشته یوه خبره چې ډېره اړینه دلته بولم چې زه تاسو ته وایم دوستانو، د شامي کباب چې غوښه ډېره وي که نه، او د کچالو ګرده سره غوښه وي او کچالو دا نخود موږ پکې وانهچوو، هغه شامي کباب هېڅ خوند نه کوي، بلکل خوند نه لري. او که چیرې موږ بیا وایو چې یو بچت ته کار واخلو، ته راځه دغه یو کیلو غوښې ته یا د اقل یو نیمه کیلو خو د کچالو پکې ورتېله که او دا نخود پکې یو څه زیات کړه، مې دې لپاره چې یو څه فرایمانه شي که نه اقتصادي تمام شي. هغه شامي کباب موږ لاسته نه شو راوړلی لیدونکو، هغه اول خو جوړېږي نه، که هر څه تاسې هګۍ اوړه ډېر ور واچوئ بیخي جوړولی نه شئ، که ډېر سختي بیې چې تاسې هغه غوړو ته ور اچوئ یو تیکه سره پاش پاش کېږي، بیخي څکه یې نه شئ کولی. نو بهتره دا ده چې د دغه بچت نه تیر شو او هغه په خپله طریقې او رقم سره یې پوخ کړو چې چی ورته پکار دي. دوستانو دا ده یوه کیلو غوښه، دومره شامي کباب شو. نو اوس به زه په یوه غوري کې کېږدم او یو څه به سینګار ورکړم، بیا به تاسو ته درښکارم. لیدونکو د شامي کباب پوخ شو، تیار شو. نو خدای وکړي دا طریقه چې ما وړاندې کړې تاسو خوښه شوي، تاسو د تبصرو نیوکو لایکو سبسکرایب په هیله چې زه بله ویډیو هم زړه چمتو کړم. خدای په امان.